بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. هیله ده چې جوړ او روغ به یاست. راځو د مایکروسافټ اکسس لسم درس ته خپل پروګرام را خلاصوو. د تیر درس په ادامه تیر ورځ که ستاسو فکر وي د ټیبل پراپرټیز مې چې څه کړله خلاصه مې کړله، فیلډ پراپرټیز. راځم یو ډیټابیس د چش په نامه جوړوم. why do you want to replace no دا په نامه ستا د 3.309 په نامه یې جوړوم. کنټرول ډبل یو وهم چې په عادي ډول جوړ شوی ډیټابیس دی هغه به بند شي. نن زموږ درس دی په کریټ کې موږ ټیبل خلاص کړي، ټیبل ډیزاین. نن مې د کویری ګروپ دی. کویری چې ته ویل کېږي، راځو د دې اړوند نوټ ما نیولی دی. کویری په اصل کې غوښتنې ته ویل کېږي، یعنې پوښتنه کول یا غوښتنه کول یا سوال کول، او لغوي معنا داسې راځي چې په خپله یو کار کول عبارت د کویری څخه دی. واټ از کویری؟ د کویری په واسطه موږ چیش کولی سو. بالخصوص یو شی په یاد ولرئ، په ډیټابیس جوړونه کې کویری ډیره مهمه ده. کویری چیش ده؟ یوازې دغه یو نوم نه دی کویری. کویری ګوره په لنډ ډول درته وایم په تشریحي شکل. کویری معنا داسې غوښتل چې ما درته ویل چې معنا یې غوښتنه کول یا غوښتل دي. د یو ټیبل څخه یو ریکارډ راواخه، دا کویری کوي. په یو ټیبل کې په زرهاو ریکارډونه دي، خو پلانی ریکارډ ماته نه معلومیږي چیرې دی. پلانی ریکارډ یا دغه تذکرې نمبر درلودونکی یا دغه ایډي درلودونکی یا دغه نوم درلودونکی، دا ډیلیټ که. په زرهاو کې دا یو دی ډیلیټوي. دغه معاش چې لري چې 10,000 40,000 50,000 معاش یې دی یا تر 50,000 پورته دی، په زرهاو کسان په یو اداره په یو سازمان کې کار کوي، خو د دې زرهاو څخه ماته دا کسان را جلا کړه، دی یې اتومات را جلا کوي. دغه کسان په زرهاو کسان په خپل ډیټابیس کې لرم. په یو ټیبل کې 5م بست 6م بست 7م بست کسان ډیلیټ کوي، غورځوم. پلانی ایډي درلودونکی، پلانی ایډي درلودونکی، پلانی ایډي درلودونکی، څه په وکړه د اوس دپاره یې د ټیبل یا د ډیټابیس څخه ډیلیټ کړه. دا د چش په واسطه موږ ترسره کوو؟ د کویری په واسطه. همدارنګه د پلاني ټیبل څخه پلاني ایډي درلودونکی، پلانی ایډي درلودونکی، پلانی ایډي درلودونکی، دا کسان سره د دوی د رتبې، سره د دوی د معاش، د نومونو او د پلار د نومونو سره یې چش کړه، په لاس یې راکړه. هغه به د هغه زرهاو کسانو څخه دی درته راواخلي. یعنې د کویری په واسطه موږ کولی سو چې د څو ټیبلونو تر مابین ارتباط، د څو ټیبلونو څخه ډیټا، د څو ټیبلونو څخه ډیټا لري او د څو ټیبلونو ترمنځ اړیکه چش کړو، لاسته راوړو. څو ډوله دغه موږ لرو، کویریانې موږ لرو. واټ از کویری؟ کویری exact means asking question، یعنې کویری داسې مشخصه معنا چې دا پوښتنه یا سوال کول. but expressionally it means to separate a specific column or a specific record from the table is called query, and we have several type of query as the following. یا هم کویری د یو ټیبل څخه د مشخصو کالمونو یا مشخصو ریکارډونو په لاس راوړل عبارت له کویری څخه دي. څو ډوله کویریانې موږ لرو په لاندې شکل دي. لومړی چې دا SQL کویری ده، ښه په یاد ولرئ چې مخفف د structured query language دی. دوهم کریټ ایریا کویری ده، سمپل کویری ده، کروز ټاپ کویری ده، فایند ډپلیکیټ کویری ده، فایند and matched کویری ده، میک ټیبل کویری ده، اپینډ کویری ده. په دغه ځای کې یو دانه بله کویری پاته سوې ده، د 8م کویری به زه درته ولیکم. دا د څه شي ده؟ سلیکټ کویری په نامه ده. سلیکټ کویری ده، او همدارنګه اپینډ کویری ده، اپډیټ کویری ده، ډیلیټ کویری ده، انیون کویری ده، پاس تھرود کویری ده، ډیټا کویری ده، ډیټا ډیفینیشن کویری ده. چیرې دي دا؟ که موږ راسو خپل پروګرام ته راسو، دلته راسو کوم ځای ته؟ کریټ ته. د کریټ څخه پر کویری ویزارډ باندې کلیک وکړو. لومړی موږ چیش لرو؟ مخکې مې دلته په نوټ کې درته ویلی چې موږ SQL کویری لرو، کریټ ایریا کویری لرو او سمپل ویزارډ کویری لرو. سمپل ویزارډ کویری مې دغه ده، کریټ ایریا او SQL کویری وروسته درښیم. په سمپل ویزارډ کویری کې بیا موږ سمپل کویری ویزارډ لرو، کروس ټاپ کویری لرو، فایند ډپلیکیټ کویری لرو، فایند and matched کویری لرو. لکه په دې ځای کې چې سمپل کویری ویزارډ دی، کروس ټاپ کویری ده، فایند ډپلیکیټ دی، فایند and match کویری ده. دا شیان موږ دلته دا لرو. د هغه څخه وروسته زه راځم پر دې ځای
چې موږ کله وکې وکړله د وکې څخه وروسته به موږ ته دلته یو ساحه راخلاصه سي کویري ډیزاین باندې کلیک کوم دا بندوم سلیکټ کویري لرو لکه څنګه چې مو دلته درته ویلي دي میک ټیبل کویري لرو اپینډ کویري لرو اپډیټ کروس ټاپ ډیلیټ انیون پاس تھرو ډیټا ډیفاینیشن دا ټولې کویرانې په کوم ځای کې دي په کویري ګروپ کې موږ دا لرو هغه ټولې مې دلته درته لیست کړي دي لکه میک ټیبل کویري د سلیکټ کویري د اپینډ کویري د اپډیټ کویري د ډیلیټ کویري د انیون کویري د پاس تھرو کویري د ډیټا ډیفاینیشن کویري دا اوس موږ د کویرانو ډولونه یعنې څو ډوله کویرانې یا څو ډوله غوښتنې موږ لرو لومړی چې کویري موږ لرو هغه د اس کیو ایل کویري ده اس کیو ایل کویري څه معنا سټرکچرل کویري لانګویج یعنې که سره د کویري د جوړولو یو ژبه ده خاصه ژبه ده چې په عموم کې ډیټابیس ډېر پر دغه په کومه کویري باندې تمرکز کوي پر اس کیو ایل کویري باندې تمرکز کوي زیاتره ډي بي ام اس یعنې ډیټابیس منیجمنت سیستمونه د هغو څخه یو ډیټابیس یا ډي بي ام اس منیجمنت سیستم چې دی هغه اس کیو ایل خپله دی اس کیو ایل خپله یو داسې پروګرام دی لکه موږ چې اکسس وایي په هغه کې په عموم کې زیاتره ډیټابیسونه په هغه کې کریټ کېږي جوړېږي هغه کې بیا په لوړ لیول موږ کولی شو چې ډیټابیسونه جوړ کړو SQL query is that kind of query through which we will be able to separate a specific column or a specific record but through code is called SQL query یعنی د کوډ په واسطه چې موږ د یو ټیبل څخه مشخص کالمونه یا مشخص ریکارډونه په لاس راوړو عبارت د SQL query څخه دي SQL query بیا زیاتره پر څه باندې ده ولاړه ده پر کوډ باندې کوډ به اوس وایو چې هغه کوډ څه دی راځو لومړی په خپل ډیټابیس کې یو څه شی جوړوو زه دا بندوم د ډیټابیس ایریا کریټ ته کویري ایریا کریټ ته راځم ټیبل ډیزاین ته راځم یو ټیبل جوړوم فرض که آی ډي لرو د اوټ نمبر ټاکم د هغه څخه وروسته نیم دی او بیا مې هم څه شی دی شارټ ټکس دی اف نیم دی اف نیم او بیا شارټ ټکس دی د هغه څخه وروسته جاب دی جاب کې مې هم شارټ ټکس دی او بیا څه شی لرو سالري لرو او بیا دغه څخه وروسته کرنسي ورکوم بیا اور ټایم لرو څه شی اور ټایم څخه به یعنې اضافه کاري ده دا به هم کرنسي ورکړم بیا به موږ څه شی راولو ټوټل کې به موږ کالکولیټ کړو څه شی کالکولیټ چې دې کړل په دې ځای کې به زموږ سالري او دا ستاسې د فکر وي چې دا حروف باید سم ولیکل شي دا نومونه سالري جمع اور ټایم دا به سره چش کېږي جمع کېږي به اتومات را به سو دا به وکې کړو کنټرول ډبلیو به کړو دا به بند کړو او وبخښئ دا به څه به وکړو یس به کړو ټیبل 1 په نامه جوړ سو نوم مې نه کوي ورخیر ستاسې دي په کویري ډیزاین کې کله چې کویریانې ترسره کوئ د کالمونو نومونه او همدارنګه د ټیبلانو نومونه باید چې سم ولیکل سي مهم خبره دا ده چې لنډ ولیکل سي ځکه په هره کویري کې د ټیبل یا د کالم نوم لیکل غواړي نو کله چې هغه موږ لیکو لکه څنګه چې تیر وخت په تیرو درسونو کې ما یو ورځ یادونه درته وکړه په هغه کپشن کې چې ما دلته موږ ټیبلونه کالمونه ټول په انګلیسي لیکو ځکه پښتو په دې خاطر نه لیکو چې هلته په دغه کویریانو کې بیا موږ ته دا نومونه په درد خوري اسانه دی کویري وساره نیږي نو په دې خاطر سره موږ ټوله انګلیسي لیکو هلته د کپشن په واسطه بیا ته کولی شئ چې بیا پښتو کې نو نن ورځ د هغو په اهمیت ته پوهېږئ چې آیا نوم لنډ ښه دی که اوږد ښه دی وسا نوم ښه دی که سخت نوم ښه دی نو ټیبل ته به وسا نوم ورکوئ زه به دلته څه ډیټا پکښې دغه کړمه د خان زوی دی په آی ټي کې دی ماشه هم څو دی 11000 دی او 1200 یې اضافه کاري ده د هغه څخه وروسته ګل دی د بلال زوی دی په منیجر دی او معاش ته دی هغه 14000 دی 400 یې اضافه کاري ده بیا د هغه څخه وروسته موږ څوک لرو خان خبله دی د جان زوی دی د یم ایچ آر دی معاش یې هم 14000 روپۍ دی 600 روپۍ اضافه کاري ده او د هغه څخه وروسته ریحان دی د رحیم الله زوی دی د هم په چش کې دی سی ایچ کې دی په 12000 روپۍ معاش دی او 15000 روپۍ اضافه کاري ده او بل مې بهار دی د صدام زوی دی
صدام زوی دی او دی بیا په چش کې دی په بی ایچ آر کې دی دی هم 14,000 روپۍ خوري او 4,000 یې اضافه کاري ده او بل موږ طاهر لرو طاهر د خان زوی دی په آی ټي کې دی د معاش هم دی 15,000 روپۍ او 15,000 روپۍ یې چې دی اضافه کاري ده او ګلاب دی او همدارنګه دی د یاسین زوی دی او په چش کې دی په ایچ آر کې دی معاش یې 15,000 14,000 روپۍ دی 15,000 یې اضافه کاري ده جدول موږ دا دی جوړ کړي اوس نو راځو کریټ زه غواړم چې په دې ټیبل کې موږ دلته څو کیوریانې بیا لیکلي دي چې مثالونه مې لیکلي دي اول now we will be write simple example of some query څو د ساده کیوریانو مثالونه به موږ ولیکو اول لیکلي دي select roll number from employee دا کومه کیوري ده د select کیوري ده سی select roll number from employee د رول نمبر پر ځای دلته باید موږ څه ولیکو آی ډي ولیکو یعنی ځکه مالته د هغه خانې نوم څه وکړي آی ډي مې کوي آی ډي from employee this code is used to separate the ID column from the employee table نه بلکې زموږ ټیبل نوم څه شلو ټیبل 1 په نامه دی نو دا د کومه کیوري ده د select کیوري ده لاندې select name from employee table یعنی زموږ څخه به څه وکړي د نوم خانه راته ښکاره کړي څنګه چې ما یادونه مخکې درته وکړله چې دا کیوریان د دې لپاره استفاده کېږي چې مشخص ریکارډونه یا هم کالمونه موږ ته په لاس راکړي زه راځم کیوري ډیزاین ته په کیوري ډیزاین کې دلته دا چش کوم دا کلوز کوم چې کلوز مو کې را بسې پر کیوري باندې به راسته کلیک وکړئ دلته موږ چش لرو اسکویل ویو یعنی اسکویل کویریانې په دې ځای کې موږ کولی شو چې خپلې کویریانې څه په وکړو ولیکو زه راځم ورته وایم چې select چې شي آی ډي فرام ګوره آی ډي فرام ډېر پکې کارېږي په کویریانو کې فرام څه معنا له یعنی انتخاب یې که آی ډي خانه له چیز څخه له ټیبل 1 څخه کنټرول ډبلیو به ووهي دا به یس کړي دې کویري ته به نوم ورکړي چې شي شو آی ډي IDs of table 1 دا اوکې اوس کله چې موږ په دې باندې فقط ډبل کلیک وکړو موږ ته چې ښکاره کوي ټولې آیډیانې د ټیبل 1 د ښکاره کوي یعنی شو IDs of table 1 د ټیبل 1 آیډیانې د په دې ځای کې موږ ته ښکاره کوي بیا راځم کریټ ته پر کیوري ډیزاین باندې کلیک کوم دا منو بندوم په دې ځای کې راسته کلیک کوم راځم اسکیول کویري ته دا وایي چې select چې name from table 1 دا وایي بیا وای انتخاب که د نامه خانه د ټیبل 1 کنټرول ډبلیو به کوم دا به یس کوم دلته به ورته ولیکم چې شو all names of table 1 دا به بند را بسم پر دې به ډبل کلیک وکم کله چې ډبل کلیک وکړي دا نه وبخښئ شو آل نیم باندې پر دې چې کلیک وکړي ټول نومونه به ماته دی د چې د ټیبل 1 د ښکاره کوي ګل دی خان دی ریحان دی بهار دی طاهر دی ګلاب دی دا به بیرته بند کړم بیا به کریټ ته راځم د هغه څخه وروسته کویري ډیزاین ته راځم دلته پر دا بندوم پر دې باندې راسته کلیک کوم بیا سکویل ویو ته راځم په دې ځای کې ورته لیکم select دا چې شي دی select چې شي total from table 1 control W okay show total of table 1 دا به اوکې راسه پر شو ټوټل باندې ډبل کلیک وکړه موږ ته به د ټوټل خانه یعنی ماشونه چې ښکاره وکړي دا زموږ د سلیکټ کویري ده سلیکټ کویري نو پر مختلفو شیانو پر مختلفو کلمونو باندې موږ دا د اپلای کړی ده په دې ځای کې انتخاب که د پلار نوم انتخاب که وظیفه همدارنګه چې انتخاب که سالري یا معاش هغه مې دا درته 3 مثاله 4 مثاله هم درته کار کړل هرې خانې ته په دې شکل چې کولی سې کویري لیکلی سې خو دا یې شی باید ولره چې دا د یوه کالم د ښکاره کولو دپاره موږ پورته کویریانې لیکو اوس نو دلته لیکلی دي how to separate the 2 or 3 columns for table
څنګه موږ کولی شو د یو ټیبل څخه 2 یا 3 کالمونه راواخو. اول به ووایې چې انتخاب که سلیکټ انتخاب که نوم د پلار نوم د ټیبل 1 څخه. نو څنګه چې غواړو 2 یا 3 کلمه په لاس راکړو بیرته به راولاړ سي د سلیکټ کویري به انتخاب کې دا کلمونو نومونه به ورکړي خو د کلمونو په نومونو په مابینځ کې به د کامه کاروي. فرض که راځو ډیټابیس ته راځو او دلته بیرته خپل ټیبل هغه کویري بندوو. راځم پر کویري ډیزاین باندې کلیک کوم دا هم بندوم. اوس راځم د ټیبل 1 څخه څو خانې په لاس راوړم ورته وایم چې سلیکټ اول ورته وایم چې آی ډي ځکه آی ډي مهمه ده کامه به ورکم د هغه څخه وروسته نیم کامه به ورکم د هغه څخه وروسته بس دغه 2 دانې سي د فرام چې شي فرام ټیبل 1 دا به چې کې کنټرول ډبلیو به کې وکې به کې شو آی ډي and name of چې شي ټیبل 1 دا به وکې کې را به سي پر دې باندې به چې وکې دا کویري ده ډبل کلیک به پر وکې آی ډي نمبر دا دی جان نمیج آی ډي نمبر 2 دی ګل نمیج آی ډي نمبر 3 دی خان نمیج 2 کلمې په لاس راکړم کنټرول ډبلیو به وهم بیا راځم کریټ ته د کریټ څخه کویري ډیزاین ته راځم دا بندوم اسکول کویري باندې ډبل کلیک کوم دلته راځم اسکول کویري خلاصوم راځم ورته وایم چې سلیکټ چې شي سلیکټ آی ډي بیا به چې ورکې کامه به ورکې نیم کامه به ورکې جاب کامه به ورکې ټوټل او بیا به ورته ولیکې چې فرام چې شي فرام ټیبل 1. اوس نو هغه څه په لاس راکوي چې هغه زموږ ډېر ورته ضرورت وي کنټرول ډبلیو به کې اوکې به کې دلته به ورته ولیکې چې امپورټنټ کویري دا به وکې را به سي پر امپورټنټ کویري باندې به ډبل کلیک وکې ګوره نوم آی ډي ده نوم دی وظیفه ده او ټول معاش ټوټل معاش یې موږ ته ټوله ښکاره کړي. دا اوس موږ د اسکیول کویري په واسطه سره د یو کالم او یا هم څو کالمونو لاسته راوړل سو. د هغه مثالونه دي لاندې موږ یو بل شی ورته لرو چې how to select all records from a table د یو ټیبل څخه څنګه ټول ریکارډونه په لاس راوړو د ټولو ریکارډونو په لاس راوړلو دپاره بیا موږ چې ټاکو موږ دغه ستوري علامه لرو چې شفټ 8 ووایه ستوري علامه درته راوړي. فرض که زه دا بندوم اوس ورته وایم چې د ټیبل 1 څخه ټول ریکارډونه ماته په لاس راکړه دلته به راسم رسته کلیک به وکړم اسکیول کویري ته به راسم ورته ولیکم چې سلیکټ شفت 8 ووهي آل فرام چې شي فرام ټیبل 1 کنټرول ډبلیو یې که اوکې که آل شو ټول ښکاره کوي را به سي پر آل شو باندې به ډبل کلیک وکړې ټوله ټیبل یې موږ ته داسې ښکاره کوي. دا اوس زموږ نننی درس کویري د کویري تعریف د کویري ډولونه او همدارنګه د سلیکټ کویري کارونه. سلیکټ کویري په څو شکله څنګه کولی شو چې یو کالم په لاس راکړو څنګه کولی شو څو کالمه په لاس راوړو څنګه کولی شو د یو ټیبل ټوله ډیټا په لاس راکړو. تر راتلونکي درس هم پر الله سپارم وخت مو ښه.